sa pagkikidi si Baba Jana. Asiut, tasubin sa. Ah, ha. Sari pagi. Baka siya bayu ya mano. Di kisa kidi siya di? Zuhu, di zala tasu la zaka روان دی راغله مدام یاشنه کنه زین شالو تعالی روانه ما سعودي عرب ته روانه ما کنه غواړه داسې شي کنه لکه زلمی او څو ها لکه زوانه کې مورې ستا سمرا غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې سوچ مورت بچي هم بچي د مور نه جدا غواړي سوچ مورت بچي هم بچي د مور جدا غواړي خیر وکړي داس خلق خدای تبا کړی خوګې مورې خیر وکړي داس خلق خدای تبا کړی خوګې مورې ژوند عمر خوشاله ټول رب دستا کی خوګې مورې ستا سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې بابا جان په خیر په خیر څنګه دې خیر دې کنه دا خیر بابا جانا دې کې څه دي شه دي لګرا مخښه دې را مخښه لا مخښه چپالي څه پکې کې دي شه بابا جانا اسیو تاسو وینئ سا څه دي پکې دغه شه به یو مانو اوره ګورو ها بسم الله کو په ها ما یا څه خبر مې څه دي وایې دې ورګه دې بسم الله کو په چې دې کې څه دي او چې دا چا دې نسې بې یادې ها چې دا سابې بسې ته دې بابا جان مې بسې ها اوس مو معلومه دي اوس اوس په کتورې دې ها اورې دې ا دې اوس په کتورې او بسم الله بابا جان اوه ګوره ګوره وا زادي واره ګوره ګوره بابا جان دا خو پکې ډېر ښه ماشین وروته ښه دی خو له ته وګوره دا وګوره بابا جان ما خو یې خو کې ګرم بسم الله وزند آباد دا به ټیک مې ځه لا زند آباد او دا چپلې بابا جان چپلې دا هو بس شابه موره ته هر وخت یاد به تل په جڑا کې خوګې در صدر شو بابا جان او بسم الله بسم الله دادی زه به کار ما دا دا څو ګورم کته زه څو کوم بی خیو زاس شوی کنه چې لکه زلمی زلمی نی بابا یم اوس ګورو چې دا دې په نصیب کې سي ها دا پټه خزانه ده کنه دې چې تاسو په دې نصیب کې دې کې سي کې نشي ویل ها دادی دا څنګه دی بابا اورې کا اورې کا دې کې ادي او بس دا وګوره بسم الله بیخی سازی دی کنه سازی دی دی کارخانی والا تمام ویلو دی سازی پناب جوڑی کری دی کار دیک تا لگر امک کشا دی کار مادی دی تار نی لگر امک کشا او دادی دا سادر سنگا دی بابا جان
دا دې سره بخون کې مالګه پون ها بابا زلو بیا روچت شو موره خیر او کړي دا س خلق خو دې تپا کې خوږي موره ژوند عمر خوشال ټول رب دستا کې خوږي موره ستا سمر غټ مقام دې په دونه داسې شي کنه لکه زلمی او څو لا کزوانا بابا جانا دغه کمبلی دی کمبلی ٹھیک تا یو ایو ساسو دی دی ٹھیک شو او یو دا بابا جان رنگونه بدل دی ها شغلتی گینا ٹھیک تا دا خو ستاسو دا شو او اوس د میاشتې هغه سودا ده هغه را کوزوم نو بیا نور د پتلو ښه راواخلم هغه ستا څومره غټ مقام دې په دنیا کې خوږې مورې نه بابا دا ستاسو د میاشتې سودا شوه ټیک ده دا وچه سودا ده دا سبزی ده دا فروټ دي او غوښه ښه دای که ما پستا غوښه راوړې ده نو ښوروا به هم پکې وکې او بیا به یې ته وچه سره کې ټیک ده که نه صحیح دا دی او اوس دېخوا راشه دی لږه دېخوا راشه دېخوا داسې داسې راشه الله دې وبخه اوس راته وایه دی زه خو دې ځله تاسو له ځکه وړاندې راغلم د میاشت نه که نه زه انشاءالله تعالی روان یم سعودي عرب ته روان یم که نه تاسو ته به دعاګانې هم کوم او الله دې وکړي چې بل ځله ځو چې تاسو را سره عمرې له لاړ شئ که نه عمرې له ځای دي ولې نه زما خو څنګه بي زما خپل وریرونه دغه دي خو چا راته نه دی چې وبه دي سوال به وکړي الله نه به سوال وکړي کوم ډېر زیات خو څه به وکړم بس دغه م بچي دي سره م نشته چې ګینې څه به وکړو لاړه به شې دی لاړه به شې ښه عمرې له به لاړه شي د الله کور به ووینې او دلته دعاګانې کې که نه ولې نه کوو داسې دعاګانې ته کوم د خدای چې ټولو ته هغو ته هم کوم چې څوک یې رالیږي تاسو ته هم کوم یم خدای ولیکه بلیکه خدای ژوند عمرونه ورکړي چې مونږ سه ښه کوي خدای ته یې څه وکړي خدای پاک آباد خوشحاله لري بل بچې روغ لري ټول روغ لري دعاګانې به ولې نه کوو چې تاسو مونږ سره دومره امداد کوئ او چپلو ته خوشحاله شوې دي ښه خوشحاله شوم په خپو کې خو دې ټیک دي که نه ټیک دي ښې ته به یې نه سازي کړی دي نه ښې ټیک دي دا ستاسو په ناب سازي کړی دی ښه بابا سازي دی او بابا څنګه ښکاري دی ښه ښکاري ښایسته ښکاري که نه ښه ده بابا جانه سادر ټوپې نوې چپلې مزه کوي بالکل مزه کوي ښه مزه کوي او چې بلې واخلې او ته یې په سړی غولې مزه به ولې نه کوي او دا مور یې وویل چې سلې وڅټي او بیا ګټي د خیر سره الام صاحب او موږ به یې خورو خدای څراخي ورکړي خدای دې جلد ورکړي او خدای پاک دې بچی جوړ کړي موږ به دعاګانې کوو بس نور جلدي خو مړو باندې حساب وي سړی دغسې پر منډه نشي والی کار نشي کولی ځان نشي پاکولی ځان نشي سنبالولی که نه نو دا چې ژوند دې تېر شو له خېر که شاید موږ به لکه د مرغانو په دې غره کې ګرځو غره کار موږ کړی د لرګو د وښو د لرګو هو چټه منډه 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 دا دلته کوم کارونه چې دا خدای دا هېڅ شی هم نه دي ته اوس چاله ته برګه ورکړه په دې ولو کې دی چاله ګېړې وکړي هغه وخت تېر شو موږ به داسې شی در واخېستو لکه دا چې دی د پاسه به لرګی ویشي تس مات به م کړو هغه وخت تېر شو بابا تېر شو عادي هغه د ځواني وخت هم د ځواني وخت لاړ تیر شو بس په دې عمر څوک پوه نه شي که نه پوه نه شي په غم کې م تېر کړ ټول مې په غم کې تېر کړی دی عادي زمونږ او ستاسو یو ډېر لوی ژوند را روان دی کوم چې ابدي ژوند دی د قبر ژوند نو الله دې زمونږ هغه دنیا ښایسته کړي د دې دنیا خو دغه دوه ورځې ژوند دی تېر شو عادي تاسو باندې الله پاک په دې غر کې تېر کړ په مونږ هغه د رڼاګانو په هغې ښارونو کې تېری خو زیم خو یو دی که نه زیم یو دی دعاګانې به کوو او انشاءالله تعالی چې زه راځم تاسو له به کجورې او ابي زمزم
او نورم څه د زل کېږي چې زاله روړه ما ډېر بچی دی ډېر بچیم ګوره بابا جانه ډېر بچیم داسې دي چې هغه په سعودي عرب کې اوسیږي که نه تاسو ته به اوس ناستې دې وخت کې نو څه داسې خواهش کوې چې هلته نه لروړه ما خوشاله خدای اوبه داسې شي اوبه دی علی زمزم علی زمزم دا کومې وو بابا جانه داسې کار دی چې کله اسماعیل علیه السلام جوور ځای خودېدلی که نه دغه ځای کې اچولی وو او مور یې په دې غوړو کې ځان واړه ولی خېج او کوزېږه او ځای چېغه وایي چې چېغه په قضا شي چېغه په قضا شي ویل بچیا مې مړ شه بچیا مې مړ شه چېغه یې بس کړي هلک ته خالق په ګار عمر را پیدا کړي دیو ته بد دی چې ولې وویل چې بس دا خو دغه کمې اوبه دي بابا دغه ته علي زم اوبه وایي که نه کمې علي زمزم زه دې که ستاسو په نصیب کې وي د دغه کجوري دغه علي زمزم د علي زمزم چې دا کمې اوبه دي که نه دغه به م انشاء الله تعالی تاسو ته به ستاسو سره ورسي ستاسو دې بچنګو ته به م ورسي قدرمنو خوشحاله که الله دې په خوشحاله وبوزه په خوشحالۍ راشي آمین زه د ادې بابا له دې ځله د میاشتنه مخکې ځکه راغلم زما دغه د سفر اراده ده انشاء الله تعالی دوه مقصده دي یو خو هلته دغه خزینه دي د هر مسلمان هلته زړه کیږي او بله زما چې کومه یتیمخانه ده نو د هغې مقصد دی نو الله پاک دې موږ ته لارې کولو کې دا مشران کشران دا زمون د ژوند لویه سرمایه ده دوی وایي موږ ورته صرف دعا کوو او دوی په دې نه دي پوه چې دا دعا کومه ده اصل حقیقت په دنیا کې هم دا دعا ده خلک د دعا وکړي جړله ده دا مغز دی نو زه لاړ شم اوسه دی تاسو خوښه ده چې څه کوئ نهچی مې به وسکي قلار به لاړ شي نو چا خو دې راله پخ کړې ملا نه ده که نه پوخ بهیې کړو که نه تاسو منډې وایه بله پیره م راته پرېښوده دا زوی دی نه دی د ده دا ټول ژوند د منډو دی ښه دی زه لاړم ښه بابا جانه امین امین زه د یو بل خیال ساتې ښه بابا جانه ټیک ده په دنیا کې خوږې مورې سومره غټ مقام دې په دنیا کې خوږې مورې